د ژوندون نړیوال تلویزیون درنو او معزز ولیدونکو سلامونه میمنه دوستان فرات صفه یوزل بیا ستاسو بدن چوبر کې موتا ستدلې ونی د ستاسو نظر د خبرونو د کوربتو ویار درمه درنو ولیدونکو د یاد خبرونه تاسو د ستاسو نظر د خبرونه پاک لبش پر معلومات رج په خبرونه کې تل منګه د هیواد سیمه او د نړۍ په کچه باندې پر اړینو او مهمو مسایلو او ستونزو باندې بحث کوو د ولسونو او د هیوادوالو سره البته په ټوله کې د هیوادوالو پستازولې باندې منګ دیو شمیر ځوانانو سره دیو شمیر به هیوادوالو سره منګه خبرې اترې لرو همدارس د شمیر هیوادوالو د شمیر ځوانانو منګه نظریه ترلاسه کوو د ځینې اړینو مهمو مسایلو په تړاو باندې دونه په خبرونه کې ځل بیا منګه د ویبلې مهم مسلې پاکله غواړو چې د خپل ولسون سره د خپل هیوادوالو سره او هم د هیوادوالو په سازولې باندې د شمیر ځوانانو سره منګه مرکې ولرو ترسو د دې ونې کومه موضوع چې دا وی هم د دې ونې کومه خبرونه د دې ونې د ستاسو نظر خبرونه چې موږ د کوم موضوع لپاره ځانګړې کړې ده دې موضوع په تړاو باندې خپل نظریات له موږ سره زمونږ هیوادوال څنګه شریکوي یا هم د دې ستونزې د حل په مخه زمونږ ولسونه زمونږ هیوادوال خپل نظریات له موږ سره څنګه شریکوي زه غواړم چې د خبرونو په فایل کې یو لنډه کتنه ولرو پر خبرونه باندې زمونږ د هغو هیوادوالو پر نظریاتو لنډه کتنه ولرو چې د دې ونې په خبرونه کې به غوی را سره ګډون ولري نو تر څو تاسو هم تر ډېره موضوع جوته برسېره شي چې زمونږ د دې ونې د ساسو نظر خبرونه د کوم موضوع لپاره ځانګړي شوی ده وسمزو د لنډه کتنې پر لور کړي هلمشته څومره سره ملتیا وکړي د خبرونو تورسته پوری خوراکي مواد او مثلا د نور مواد د توکي قیمت ډیر لوړ کړي ده چې دا هم د الله د خونه حرام ده او دا باید خپل هیوادوار سره هم ظلم ده موږ دولت نه دا تقاضا را چې دولت باید بد بختانه چې موږ په دې ورسته کې د دې شهیدانو چې اولیتو کې قیمت خپل اوج ته رسیدلې ده او هر سړی په خپل وسه باندې ظلم شروع کړی که هغه ټیوال ده که تجار ده که هر څوک ده اوس تاجکستان وایي زه یو بوجۍ وړو تا ته د مسلمان دپاره زه په 800 روپۍ درکوم ته دا ظلم نه ده چې ته په 1250 روپۍ دولت باید دې ته خاصه توجه وکړي کوم قیمت چې په لاره بندۍ کې مثلا وي هغه وروسته چې لاره بنده خلاصه شي او پر اخره شي نو هغوی باید دولت باید په دې کې د دوی سره ورته هغه کوم هغه چې د قیمتونه چې دی هغه باید ورته راټیټ کړي بیا هم فرغلاس درنو مینوالو د ستاسو نظر د خبرونه زه فرهاد صافی ستاسو کوربتوب کوم په خبرونه کې ولنډه کتنه په خبرونه باندې وتر ډیره تاسو ته به هم موضوع او جواب برسېره وچې دیونه دی ستاسو نظر خبرونه کوم موضوع لپاره ځانګړې شو د خو زه غواړم چې د خبرونه په دې برخه کې تاسو ته د موضوع په تړاو باندې بشپړ وغږیږم سره دې چې زمنګ افغانان زمنګ هیوادوال د ګنډش میر نورو ستونزو څخه سره ټکوي او هم لاس او گریوان دي ورسره نه امنی ده په هیواد کې د غربت او هم د بیوزلۍ د کچې د لوړوالي څخه زمنګ ستونزو سره ټکوي همدار از د کاره فساد شتون په دې هیواد کې او بالخصوص په دې نظام کې په دې حکومت کې د دې ترڅنګ اوس په دې ورستو کې زمنګ ولسونه زمنګ هیوادوال د بایو د لوړوالي څخه البته د سونتوکو د بایو همدار از د خوراکي توکو د بایو د لوړوالي څخه زمنګ ولسونه سرټکوي لکه څنګه چې موږ تاسو ټول په جریان کې یاستو په دې ورستو کې په ځینی سیمو کې په ځینی بندرونو کې به اور لګیدنه وشو چې د دې اور لګیدنې لسته په پایلا کې دلته په خارونو کې البته په ټول افغانستان کې د هیواد په ګوټ ګوټ کې په خارونو کې د بایو ګراف اب لوړ شو همدار از زمونږ ولسونه هم د دې څخه اندېښنه ښکارا کوي چې ولې د دې د کنټرول لپاره داس یو په سیستم نشته چې برته دغه به کنټرول شوی هم عادي حالت ته برته راشي دغه ریټونه او هم قیمتونه او هم به یو خبره چې دونه وړ بولم دلته په خبرونه کې معمولا لکه څنګه چې تاسو ګوري د وی ورځ لپاره کله هم چې هغه ترانزیت لارې چې په هغه لارو باندې اموال صادریږي او وارديږي هیواد ته پاغو لارو کې کچیر یو ورځ هم لار بندیږي نو دلته کچیر دی او جنس بیا ډیر ش افغانۍ وي هغه بیا رسیږي شپېتو افغانۍ وته اما کچیر هغه لار یو سات لپاره هم وتړل شي او دغه لار خپل عادي حالت ته بیرته راشي خو بیا هم دغه د شپېتو افغانۍ بیا ډیر شته نه وړي یعنی دا یو ستر ستونزه ده د دې ترڅنګ کله هم چې په هیواد کې قحطی راځي او هم د ځینی او اجناسو کمخ سره زمونږ هیوادوال مخامخ کیږي دلته پنګوال خپل هغه اجناس هغه شایان هغه توکي چې دوی ګودامونه کې ځای پر ځای کړي نو په بازار کې پر لوړ بیه باندې په هغه قیمت باندې چې غیر مناسب قیمت وي په هغه بیه پر لسونو باندې پلوري پام دې تړاو باندې د همدې ستونزې د حل په موخه
مونږ د یو شمیر ځوانانو سره د یو شمیر ولسونو سره د یو شمیر هیوادوالو سره به بحث ولرو. زمونږ ولسونه زمونږ ځوانان زمونږ هیوادوال د دې ستونزې د حل په موخه دا چې خپل نظریات له موږ سره څرنګه شریکوي او همداراز څه لاملونه د دې تر شا شته چې دغه بیې نه کنټرولېږي او څه لاملونه د دې تر شا شته چې دغه بیې لوړوالی مومي. د همدې په تړاو باندې زو د نظریاتو پر لور په دې هیله یم چې تاسو هم راسره ملتیا وکړئ، د خپرونې تر وروستیو پورې وګورئ وګورئ چې زمونږ هوادوال خپل نظریات له موږ سره څرنګه شریکوي. دوستان لکه څنګه چې تاسو خبره دي په دغه اخرو کې او اخرو کې د موږ په هواد کې ځینې بدبختۍ یا جنگونه د مېستر اغلی دي، نو دغه د موږ هوادوالو یا اټیوالو یا تجارانو غوی بیخي دغه د خوراکي مواد یا مثلا دغه نور مواد د توکي قیمت ډیر لوړ کړی دی چې دا هم د الله د خونه حرام ده او دا باید خپل هوادوالو سره هم ظلم ده. د موږ دولت نه دا تقاضا ده چې دولت باید د دغه سیغه د پر یو ځانګړی کمیسیون جوړ کړي، په هغه کمیسیون کې د څو مخلص پاک صادق خلک هغه د فساد باندې ککړ نشي، فساد زمينه مساعده نه کی، نو زمونږ دولت نه هیله دغه څو کمیسیون جوړ کړي او په تجارانو مو هیله ده د خدای لپاره په دې هواد باندې په دې خلکو باندې دا ورهمږي او په هغه خلکو جنگ جنگي خلکو باندې مغونم تقاضا چې باید په دغه لارې یا مثلا دغه لوی لارې چې هغه کې وړه تیل دغه نور شي راځي هغه په دې هواد لپاره د هواد خلکو لپاره بریز دغه هغه نظامی خنډ دي چې دولت دغه استفاده کوي بغیر د هواد د وګړي بیچارهګان مسکینان د خلکو چې سهار ډوډۍ لري ما خام ډوډۍ لري کار نشته با نشته تجارانو هم په دغه باندې او دا حرام ده چې دوی دغه کوي د شرعي لحاظم حرام ده د انساني لحاظم دا مناسبه خبره نه ده چې دوی دغه مواد اخلي او په قیمته به یې ساتي بیا پس په قیمته خرڅوي. تاسو اوس بهتره ته معلومه ده چې او بوجي وړ په 2000 افغانۍ شوي دي مثلا دغه تیل وګوره په شپږ 500 شپېتو روپۍ پورې همداسې غوړي دغه دا د هیوادوالو په نورو نړۍ کې په نورو اسلامي هیوادونو کې خلک د خپلو هیوادوالو سره مرسته کوي کومکونه کوي په هغه وخت چې بودی باندې کاستي تنګۍ سختي ولې زموږ په وطن کې بدبختانه چې نه تاجر ځان مسلمان بولي او نه کار کوي نه حکومت در سوځي نه طالبان ور نه سوځي نه څوک هم داسې کار نه کوي. نو ما په ټولو باندې دا هیله ده بالخصوص په دولت غږ ده ټول تجارانو نه د ما د غټیوالو نه هیله ده چې د هیواد لپاره د خدای لپاره د خپلو هیوادوالو لپاره چې هغه یتیم مسکینان بیچارهګان جنگ ځپلي دی مهاجر شوي راغلي دي دلته په کرایه کورونو کې اوسېږي دغې دغه تر څنګه خلک شهیدان شو حق خو مړ کېږي دی خو مړ کېږي څوک سرپرست نشته او بالاخره هم دا توکي د قیمت هم په دغه اندازه چې وروره په 2000 روپۍ باندې بوجي وړ شي په 1500 روپۍ باندې تیل شي همدغه ټول توکي مثلا د خوراکي توکي قیمته شوي دي. نو ما بیا په دولت باندې غږ د دې نه سارنه وکړي بالخصوص په شاروالۍ باندې مې غږ ده او دغې تر څنګه زما په هیوادوالو باندې په تجارانو باندې په اټیوالو باندې چې دغه کې بعد د خدای لپاره په دې هیواد باندې د هیواد خلکو باندې لږ رحم وکړي ځکه دا دنیا پانی دنیا ده دا پاتې کیږي خو کله چې څوک په خپل مال کې په خپل اقتصاد کې یو څه ولري هغه د خدای پر رضا باندې ورکه الله به بدل ورکي. نو تاسو ته به تر معلومه ده چې دا ځینې خلک په دې باندې ډېر تعقید کوي چې دا آزاد بازار ده یا په دنیا کې دا روا ده دنیا خو امکانات لري او دنیا هغه آزاد بازار معنی دا ده چې دولت خپل حالت حکومتونه حالت دولتونه د خلکو تر امکانات لغ خپل کله چې په یو هیواد کې کاستي قیمتي راشي هغه دولت خپل هغه امکانات خلکو په اختیار کې ورکوي ولسونو سره مرسته کوي وي خپل مثلا ک بازار کې وړ په 2000 غیر اړي 1500 ورکه تر خپل آزاد بازار د ظلم آزاد بازار په دې معنی نه چې چور د چور په تاسو ته وړاغله 2000 خرڅوا په دې شبي باندې تیل اغله 500 روپے خرڅوا دا خو چور دا خو آزاد بازار نشو. نو که آزاد بازار دا معنی چې چور د ونډیواله په شپږ سو وړ راځي په 2000 خرڅوا یا په دې شبي تیل راځي په 1000 روپے خرڅوا دا دې معنی نه لري. نو د ما په دولت باندې په تجارانو باندې دا غږ ده چې دغه شی مخنیوي وکړي د آزاد بازار اسلامي شرعي قانون موږ لرو مسلمانانی په یو انسان سره کول دی مسلمان سره کول هم به خدای خوشاله هم به ولادت خوشاله هم په تنظیم کې هغه د انسانيت هغه د همکاري شوی هغه د انسانيت ته به احترام شوی همیشه دنیا وال نه لري چې موږ کدي دین ته نه ګورو اسلام ته نه ګورو بلش مذهب ته نه ګورو اقلا به دې ته وګورو چې انسانانی موږ دغه نه شان چې دین ته وکړل نه مذهب ته وکړل نه خدای ته وکړل نه کتاب ته وکړل سره د دې هغه انسانيت خو باید وګورو که انسانات تم نه ګورو نو بل اخر دغه یو ادرس پاجي انسانات د دې ته باید ګورو د خدای د پرځ ظلم مکه وي پټوري هو ادوالو باندې ته ما پټولو تجارانو باندې ټولو هټيوالو باندې غاګ د پغو تجارانو مګه چې هغه ډیر مکان غوي بعد دغه څو کارو یک تجار په 2000 خرڅي دوی بعد په خپل شخصي امکانات باندې ما هغه دغه مواد راوړي خلکو ته پاردار بیر تر دوی په خپل بندغه کې متضرر شو بیر اخر خپل باندې توادار شي ظلمونه کوي استحقونه کوي ورور دغه مواد بیر په خپل اردانه خرڅي.
بسم الله الرحمن الرحیم بعد بختانه چې موږ په دې ورسته کې د دې شهیدانو چې اولیتو کې قیمت خپل اوج ته رسیدلې ده او هر سړی په خپل وسه باندې ظلم شروع کړی که هغه ټیوال ده که تجار ده که هر څوک ده نو خپل وسې باندې ظلمونه کوي په خپلو وطنوالو باندې دا چې موږ او تاسو مسلمانان یو اسلام د دې جواز نه راکوي چې موږ او تاسو په خپلو افغانانو یا په خپلو مسلمانانو وروڼو باندې ظلم وکوو زیاتی وکوو نو بد بختانه نه پوهېږم چې موږ او تاسو یو متل لرو چې افغانان په اسلام باندې سر ورکوي خو سر نه خلاصوي پې نو سر اول سر پې خلاص کړي بیا پې سر ورکوي آیا دا د اسلام لاره ده چې کومه تاسو تعقیب کړې ده تجارانو ده یو بندر کې اور ولګېږي د دوی تیل یا د دوی ټانکر وسوځېږي بیا هغه قصور بیرته د غریب نه باسي دا خو د خدای عذاب و په تا باندې نازل شو تی ولې بیرته په غریب باندې نازلی او بل خبره ده چې موږ تاسو آزاد بازار آزاد بازار په دې معنی رقابتي بازار زمونږ رقابتي بازار د مسلمانۍ مسلمانان د زمونږ کم تجاران مسلمانان چې دي دوی غلط استفاده دي آزاد بازار نه کوي آزاد بازار په دا معنی ده چې یو تجار یو مال په لس روپۍ خرڅوي بل تجار یې باید په نهه روپۍ خرڅ کړي خو بدبختانه دوی دغه تجارت برعکس دغه آزاد بازار نه برعکس استفاده کوي که یو تجار یې په لس روپۍ خرڅوي بل یې په یوولس روپۍ خرڅوي چې دا د افغانانو او د دې افغانستان د دې مظلوم ولس په خیر نه ده او دوی لپاره هم د قهر او د عذاب سبب ګرځي ځکه دا اوس چې موږ تاسو کومه بدبختیانه وینو دا زموږ خپل عمل دي دا د بل چا په دې کې لاس نشته ده نو موږ تاسو باید همیش د خپل عمل اصلاح کړو او رقابت آزاد بازار نه داسې استفاده وکړو دغه تجارانو باندې غږ ده چې هر هغه تجار چې یو شی په لس روپۍ اخلي په نهه روپۍ په یولس نیمې روپۍ دې خرڅ کړي نو هغه یو نیمه روپۍ دې ګټه وکړي زیاته ګټه دې پکې نه کړي یو بل دې د هغې نه په ارزانه خرڅ کړي په یولس روپۍ دې خرڅ کړي تر څو یو خو د هغه د اسلامي هغه فریضه موږ ادا کړې وي او بل موږ د خپل وطنوالو غریب ولس ته یو څه خدمت جوګه ګرځېدلي او همدارنګه په دولت باندې غږ کوم چې داسې یو کمیسیون جوړ کړي چې کله یو شی مثلا متکیږي پاورن د هغې دپاره یو بل کمیسیون جوړ کړي چې هغه بیرته دغه کنټرول د نرخ وکړي ځکه د نرخونه کنټرول کړي ځکه چې دوی په افغانستان کې یو خیاست دا ده چې یو شي شي چې اوج ته ورسیږي قیمت یې ورسیږي نو بیرته هغه ناممکنه ده بیخي مشکله خبره ده چې بیرته راټیټ شي او بیرته د راټیټېدو امکان یې بیخي نشته ده نو موږ په دولت باندې غږ کوو چې داسې یو کمیسیون جوړ کړي چې اتومات که لاره بنده شي یو شی خیږي نو که لاره بیرته خوشي شي او بیرته اتومات دوی هغه کمیسیون په کار باندې شروع وکړي او هغه چا چې قیمتونه نرخونه جي کړي دي هغه بیرته راټیټ کړي. بیا هم خرغلس درنو مینوالو د ساسو نظر د خبرونې د یو شمیر هیوادوالو د یو شمیر ځوانانو د یو شمیر ولسونو نظریات تاسو ته د اړوند موضوع په تړاو نشر ته وسپارل شو. په ټوله کې زموږ هیوادوال پر افغان حکومت باندې نیوکه کوي، همداراز زموږ پر پانګوالو باندې، زموږ پر تجارانو باندې، زموږ پر هټیوالو باندې زموږ هیوادوال نیوکه کوي. دا چې په نظریاتو کې زموږ د ولسونو غوښتنې څه وي زه په ټولو باندې بحث نه کوم، دلته خو ځینې مهمو او اړینو ټکو باندې زه غواړم دلته بحث ولرم. یو دا چې دولت د دې مسؤلیت لري چې د ولسونو پر وړاندې اسانتیاوې برابرې کړي، یعنې په هغه شرایطو کې چې که چیرې چېرته اور لګېدنه کېږي، که چیرې ترانزیتي لارې بندېږي، دولت باید د دولتي ذخایرو څخه کار واخلي. یعنې داسې یو سیستم باید دولت رامنځته کړي لکه د دسترخوان ملي پروسه چې وه، خو دا دسترخوان ملي پروسه تر ډېره ولس ورڅخه رضات نه لري، ځکه چې په دې ټوله دوره کې د کورونایي حالت په دوره کې که اوله صفه وه، که دویمه صفه وه، که درېیمه صفه وه، په دې کې یو ځل د کورنیو سره مرسته وشوه. یعنې تاسو به وروکړئ چې په دې یو ځل باندې چې هغه کې محدوده اندازه باندې خوراکي توکي ویشل کېږي په کورنیو باندې، نو تاسو پخپله فکر وکړئ چې دا به څومره اغیزه ولري د کورنیو پر اقتصادي وضعیت باندې په کورنیي حالاتو کې. همدارنګه که چیرې ترانزیتي لارې بندېږي او یا هم ورلګېدنه چرته کېږي، نو د دې په برخه کې باید افغان حکومت لاس په کار شو، د دولتي ذخایرو څخه کار واخلي لکه د نورو هیوادونو په څیر، د نورو اروپایي هیوادونو په څیر. په دغه حالت کې باید دولتي مارکیټونه، دولتي سوپر مارکیټونه، دولتي پلورنځیو ته باید اموال واستول شي د دولت لوري، او هلته هغه بیې وکارول شي یا په هغو بیو باندې خلکو ته خدمات وړاندې شي او یا هم اجناس وپلورل شي چې عادي بیې وي. یعنی د تیر په څیر چې کوم وخت کې په عادي حالاتو کې کومې بیې وي، په هماغه حالاتو باندې باید په هماغه بیه باندې باید اجناس وپلورل شي. له بل اړخه بیا زمونږ هیوادوال پر
زینی هټیوالو بل خصوص پر زینی پانګوالو باندې نیوکه کوي. پانګوالو ته د ظالمانو خطاب کوي زمونږ ولسونه، ځکه د ظالمانو خطاب کوي پانګوالو ته زمونږ ولسونه، چې کله هم چې په هیواد کې بحراني حالت رامنځته کیږي د خوراکي توکو د کمښت سره زمونږ ولسونه مخامخ کیږي، نو دوی د هغو ګودامونو نه خپل اموالو بس چې دا پخوا یا په کمه بیه باندې ځای پر ځای شوي اموالو د دوی، اما د وخت سره په کتو د وخت وخته په کتو سره دوی ناوړه ګټه ترې اخلي او په هغه بیه بازار ته وړاندې کوي چې هغه غیر مناسب بیه وي او ولسونه د ګڼ شمېر ستونزو سره مخامخ کوي. د بیلګې په ډول زه غواړم چې د پټرولو پاک لیدمونه وکړم، همداراز د ګازو پاک لیدمونه وکړم. که چیرې موږ تاسو ځیر شو دته جدي پاملرنه وکړو، د ځینې ترانزیتي لارو د تړل کېدو څخه مخکې د تیلو بیه وه 2.5 افغانۍ، اما اوس هماغه بیه رسېدلې تقریبا 5.5 افغانۍ وته. دا څوک نشته چې د دې بیو کنټرول وکړي. که چیرې یو بیه لوړیږي د اجناسو، نو داسې څوک نشته چې دغه بیه بیرته کنټرول کړي. یعنی دا د حکومت مسؤلیت دی چې حکومت باید د سار یوه کمیټه رامنځته کړي، اما داسې یوه کمیټه رامنځته شي باید چې هغه مفسده کمیټه نه وي. یعنی د پیسو په مقابل کې باید هغوی کار ونه کړي، بلکې د افغانستان د ژغورنې او د افغانانو د ژغورنې لپاره باید دوی هلې ځلې وکړي. هغه بیه چې د لارو د عادي تګ راتګ څخه وروسته کومې پیښې پکې رامنځته کیږي او د پیښې په وخت کې چې بیه لوړیږي او بیرته حالت عادي حالت ته ګرځي، هغه لارې منظمې کیږي او یا هم ترانزیتي لارې بیرته خلاصیږي، نو په دغه صورت کې داسې څوک نشته چې هغه بیې بیرته ټیټې کړي. هغه ریټونه، هغه قیمتونه چې په اضطراري حالاتو کې وي، بیرته څوک داسې نشته یا د سر داسې کمیټه نشته چې هغه بیې بیرته عادي حالت ته واړوي. په همدې موخه باندې یو شمېر ولسونو د یو شمېر هیوادوال نظریات تاسو نشر ته وسپارل شو. اوس هم زه د یو شمېر نورو نظریاتو پر لور په دې هیله یم چې تاسو مرسته سره ملتیا وکړي. قیمتونه یې مثال دا باید په ټیټه بیه شي، لکه اوس باید موږ یو تجارتي یو هغه ولرو، یو اداره ولرو، لکه مخکې چې مثال د موږ لارې بندې شي باید موږ دلته ذخیره ولرو، چې مثال هغه د موږ هغه کوم مواد چې راځي دلته باید قیمت نه شي، ځکه موږ دلته باید ذخیره ورته لرو چې هغه در څو راځي بیرته ما خپله بیه باندې وکړي. او بله د تجارانو نه زه یو هیله لرم، کنه اوس په مثال په وطن کې صحیح ده جنگ راځي، مګر ته ولې داسې کې اوس تاجکستان وایو زه یو بوجۍ وړو تا ته د مسلمان دپاره زه په 800 روپۍ درکوم، ته دا ظلم نه ده چې ته په 1250 روپۍ په هغه 200 روپۍ پکې وګټه؟ داسې مه کوه چې ته مثال راوړې 1400 دلته د دوکانداران هم زیاتې چا خبره په 2-2.5 روپۍ هغوی پکې وګټي. خو خیر د تجارانو د ما دا هیله ده کنه چې مثال کوم انداز باندې چې درته تاجکستان درته کوم مملکتونه درته دا اوړه درته تسلیمي په مغه انداز پکې لږ وګټئ. د دې خبره کنه چې اسلام مثال کوم اسلام چې هغه دا ټول په اسلام کې ناروا دي. او بله خبره د ګازو خبره، په باید موږ په افغانستان کې ذخیرې ولرو د ګازو، ذخیرې په دې باید ولرو چې مثال تیل د موږ لارې بندې شولې باید موږ دلته تیل ذخیره باید په خپل انداز په خپل قیمت سره خرڅ کړو. نه مثال چې موږ یوه ورځ کې چې ګورو چې تیل په 70 روپۍ، مګر سبا چې بیرته راشو مغه لارې خوشي مګر مغه 70 روپۍ هر څو ورکوي. ده خو مګر د بیا هم د تجارانو نه هیله کوم چې مثال د وطن په اقتصاد باندې کنه څومره خیر ظلم مه کوئ، د اسلامي په نظام یا د اسلام په چوکاټ کې لاړ شئ. مګر دا هیله د تجارانو، هغه تجارانو چې ډیر غټ تجاران دي، مګر چې کومه بیه باندې ورکي، او نو هیله لرم چې دا بعض شیان چې دي لکه قیمت تیل هغه دا په بیرته په ټیټ انداز باندې خرڅ کړي، لکه په خپل قیمتونو باندې چې هغه شوي دا په ټیټ انداز ورکړي. لکه څنګه تاسو ته چې معلومات شته، په دې وروستیو کې د ډېرې نامنیو له وجې یا هم ویلی شو چې د ډېر هغه کوم تجاران چې دي د دغه نامنۍ له هغه څخه استفاده وکوله، نو خبره په ټوله کې که موږ ووایو قیمتونه لوړ شوي دي، دغه لوړوالی دغه کوم غیر ولس چې دغه مثلا موږ ویلی شو چې افغانستان کې ډېر غریب خلک ژوند کوي، دوی په داسې حال کې دي چې کارونه نشته، وظیفې نشته، بل کورونایي وضعیت
د دې باعث کیږي چې هغه کوم شرکتونه یا کوم کمپنیان چې دی هغه خپل هغه لاکډاون اعلان کړي، مثلا هغه خپل کارمندان نو تر رخصت ورکړي، نو ویلی شو چې دغه فقر غریبي دا یعنی په ټوله کې نشي کولی چې د داسې قیمتو سره یعنی هغه کوم قیمتونه چې ورته ټاکل شوي دي دغه د سوداګانو کې مونږ ویلی هغه یې قیمته کړي دي. بل که چیرې مونږ وګورو دغه د دې قیمتۍ یو علت دغه کوم علت چې ده یعنی یا لارې بندېږي، ویلی شو چې د همدغې لارې د بندېدو له وجې کوم اجناس چا خواته د پولې نه وراخوا یا هم کوم بل ولایت کې چې بند پاتې دي نو دغه کوم ځای ته چې دغه اجناس را انتقالېدل دوی هغه کوم تجاران چې دي هغه کوم فروشونه چې کوي دوی د دې څخه ګټه پورته کوي. یو قیمت مثلا کوي یو په دوه کوي، هغه داسې قیمت وي چې هغه دغه غریبانان یا دا نور ولس نه شي کولی چې د هغې څخه ګټه پورته کړي هغه قیمت ترلاسه کړي. بل دغه کوم تجاران چې دي اوس مهال کې چې دوی دغه کوم اجناس راوړي دوی په دې کې خپله ګټه ګوري، دغه کومې ګټې چې دوی ته په لاس ورځي دې څخه یو په دوه دوی استفاده کوي. هغه کوم اجناس چې د مثلا دغه مرکز کې یا هم په نورو ولایاتو کې دوی مخکې د مخکې نه ذخیره کوي، کله چې لارې بندې شي یا مثلا ویلی شو چې دغه لارې بندېدو له وجې دوی نشي دوی هغه کوم هغه اجناس چې راوړي دلته هغه ذخیره کړي نو هغه د لارې بندېدو په وخت کې د دوی د دې څخه ګټه اخلي او هغه یو پر دوه قیمته کوي. دولت باید دې ته خاصه توجه وکړي هغه کوم قیمت چې په لارې بندۍ کې مثلا وي هغه وروسته چې لارې بنده خلاصه شي او پر اخره شي نو هغوی باید دولت باید په دې کې د دوی سره ورته هغه کوم هغه چې دي قیمتونه چې دي هغه باید ورته راټیټ کړي یا هغه کوم مناسب قیمت چې دی باید همغه ورته کړي، نه د دې څخه چې هغه په مغه قیمت وي په مغه قیمت د پاتې شي. نو د توجه څخه مننه. دوستانو به هم خرغلاس دیو شمیر نور او هیوادوال نظریات تاسو هم نشر ته وسپارل شو دی ونی دی موضوع تړاو باندې او پټوله کې به هم دغه نمبر بولم شه دی ونی خبرونه موږ ځنګړي کړو دوبه او دوړوالې ته هم دار از د سار د کمیټې نشټون ته شي دوبه او د کنټرول لپاره باید یو د سار کمیټې رامسته شي هم دار از د سنگ د افغان حکومت به باکې ته د دې په دې برخه کې او د دې تر سنگ د زینی پانګوالو ظلم ته دا چې به هم ز پاک یادونه کوم چې پنګوال د موقع څخه ناوړه ګټه پورته کوي، خپل اموال خپل اجناس شغه په ارزان به یغستوي د استراری حالاتو په صورت کې او هم د ولس د ارتیاو په صورت کې دوی خپل اجناس له ګودامونو څخه وباس یو په لوړه به پلوري په بازار کې. اما افغان حکومت د دې پر وړاندې هیڅ ډول د مسولیت احساس نه کوي. افغان حکومت بالکل د آزاد بازار ترنوالاند شي یو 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 استلاده په دې وطن کې په دې هواد کې د آزاد بازار مو خلک څنګه زمونږ لسونه د ونه وکړه د آزاد بازار مو خدای د چي دوو پنګوالو ترمنځ دوو هټیوال ترمنځ په دې باندې رقابت وي چې څوک په ارزان به باندې خپل جنس پلوري. دا په دې معنی نه وي چې یو څوک یو جنس په دې شپې وي اما په بل ځکه وګوري هغه په سر روپې باندې پلورل کیږي. د آزاد بازار مو خدای د چي کڅوګي په دې شپې خرسي په یو روپې باندې قناعت کین او بل کس چې دی هغه په نیمه روپې باندې قناعت کوي په نهه ویشتو 50 پیسو باندې او هم روپې باندې هغه جنس پلوري. آزاد بازار دی آزاد بازار مو خم داده بل اړخ بیا د افغان حکومت پر چارو باندې شي په دې برخه کې افغان حکومت نغړی کوي په دې برخه کې افغان حکومت بے باکی کوي په دې باندې هم دی وکوه چې افغان حکومت د کنټرول لپاره باید جدي پاملرنه وکړي. لوبل اړخه بیا افغان حکومت څخه زمونږ د ولسونو غوښتنه دا و چې دلته باید دولتي ذخایر رامسته شي دولتي مارکیټونه رامسته شي چې هر ډول استراری حالت رامسته کیږي نو د بیو په لوړوالي کې او همدارس د بیو په کنټرول کې دوی باید په خپل لاس پکار شي او هم په هغه عادي بیه باندې شي په عادي حالاتو کې کوم جنس پلورل کیږي په مغه باندې پر ولسونو باندې پلورل شي. لبل اړخه بیا زمونږ ولسونه پر دې باندې ډیر تاکید کوي چې هغه کسان چې د څار د کمیسیون غړیتوب ترلاسه کوي او هم کومه ډله چې رامسته کیږي تر څو د بیو د کنټرول په برخه کې لاس پکار شي هم بیو کنټرول کی هغوی باید مفسدین نه وي. دا مونږ او تاسو پر یو کله تجربه هم لرو او روتل ګورو خبري ګو چې کله هم د حیات په نوم باندې زمونږ یو شمیر چارواکي نور ولایتونو سفر کوي په هغه ولایتونو کې دوی برته پر شوت باندې نیول کیږي او هم دوی هغه کړنل تر سره کوي چې هغه په خپل
فساد ته لار هواروي نو دغه سی وړل باید رامست نشي پرې اکله د افغان حکومت څخه زمنګ هم خوختنم ده چې باید جدي پاملرنه وشي ترڅو زمنګ دغه خوار غریب ولست چې د ورځې 200 افغاني 100 افغاني یو کس ګټل شي اما کپچیر دغه 100 افغاني سره دوی بازار ته ځي نو دوی باندې هیڅ ډول خوراکي توکي نه غسل کیږي نو د باید کنټرول لپاره باید جدي پاملرنه وشي له تاسو منندو یم چې سره وای هم درس پر ټول کړی تیم څخه مننه کوم تاسو کولی شئ زمونږ د خبرونې فیسبوک پاڼه تعقیب کړئ زمونږ د خبرونې فیسبوک پاڼه د یو ستاسو نظر او هم درس یو ریور ویو تر ولانی فعالیت کوي زمونږ فیسبوک پاڼه او هم د خبرونې پیج لایک کړئ د ځینی اړینو او مهمو مسایلو په تړاو باندې تاسو کولی شئ موږ د خپل نظریات واستوئ تر بیا چې ستاسو بدن چوبړ کې زیږم د یو بل موضوع سره تاسو په لیرا پسپنم الله عمل شه خدای پامن.